جامعه اشرفیه د پېښور ښار په تاریخي مدرسو کې شمیرلې شي. په دې درسګاه کې نن هم د سوونو په تعداد کې طالب علمان د علم زده کړې ترلاسه کوي. نور تفصیل ګورو په دې رپورټ کې. پېښور نمک منډۍ جامعه اشرفیه د اسلامي تعلیم په میدان کې ځانګړی حیثیت لري او د پاکستان د جوړېدو نه وړاندې هم د پېښور جامعه اشرفیه په وجود کې راغلې ده او تر ننه پورې د اسلامي تعلیمات او د اسلام رڼا د نړۍ ګوټ ګوټ پورې رسي. جامعه اشرفیه د اسلامي زده کړې لوی مرکز او د عالمانو سرچینه هم ده. د جامعه اشرفیه زده کوونکي د زرګونو نه بلکې د لکونو په تعداد کې د نړۍ ګوټ ګوټ کې موجود دي او دغه شان د علم رڼا د نړۍ ګوټ ګوټ کې خورئ. جامعه اشرفیه د اسلامي اقدارو او اسلامي رڼا یو ځانګړې نامه ده. د هر غریب او هر بېوسه طالب علم د جامعه اشرفیه په مختلفو مذهبي څانګو کې زده کړې ترلاسه کوي. زمونږ دا جامعه جامعه اشرفیه عربیه بې جوړي ګیټ نمک بنډي یو ډېره پخوانۍ اداره ده. عبدالودود قریشي صاحب دامت رحمت الله علیه هغوی خپل استاد محترم مولا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه چې د هندوستان ډېر لوی عالم و هغوی راولېږه او دلته کې په دې ځای کې د قال الله او د قال الرسول سلسله جاری کړل او د مدرسې بنیاد کې خود دلته کې الحمدلله د قرآن درس و تفسیر احادیث مبارکه فقه اصول وغیره چې څومره کتب دي د هغې سلسله د دې ځای نه جاری او ساری ده. په دې جامعه کې زمونږ سره شعبه حفظ القرآن، شعبه تجوید او شعبه درس نظامی افتا دا ټولې سلسلې په دې جامعه کې جاری او ساری دي. الحمدلله ورځ او شپه دلته کې د دین خدمت کیږي، د ملک او ملت د خیرخواهۍ دپاره دعاګانې کیږي، د خپل خداداد ملک پاکستان د سوکالۍ خوشحالۍ دپاره همه وقت طلباء علما دعاګانې کوي چې ربه زمونږ د دې ملک حفاظت وکړي او په دې ملک قرآني او محمدي نظام راولي. دا د دې خطې یو تاریخي او قدیم او معروف مدرسه ده. د دې آغاز خو د قیام پاکستان نه مخکې شوی و، لیکن باقاعده طور باندې 5 اپریل 1953 کې د دې باقاعده آغاز وشو. دا یو ډیره تاریخي مدرسه ده او د دې نه زرګهاو خلک چې دی اوسه پورې هغه فارغه شوي دي او په ټولي دنیا کې هغه د دین په خدمت کې مصروف عمل دي. د جامعه اشرفیه نامتو علمانو او مذهبي پوهانو د دې عزم څرګندونه هم کړې ده چې راتلونکي وخت کې به هم د خدمت دا سلسله جاري ساتي، ځکه چې اسلامي جذبه او د ولس خدمت ته هغوی د مشرانو د مهنت او ژوندو فکرونو عکاسي هم کوي او دغه شان د اسلام رڼا او د ولس خدمت د یو کوټلې جذبې لاندې دنیا ته رسول غواړي.